الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له ولا زد له ولا كفو له لا نزير له ولا وزير له ولا مشير له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وأولانا وأعلانا وأجلانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب وقال النبي صلى الله عليه وسلم أعربوا القرآن واتبعوا غرائبه وغرائبه حدوده وفرائضه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم زما قابل قدر قابل احترام علماء کرام حاضرین و سامعین و مسلمانان رونو اللہ تبارک و تعالی
بے حد اور بے انتہا فضل و احسان دے چیز اور تاسوی یو نہایت مبارک تقریب اور نہایت مبارک پروگرام په سبب او داغی په وجه په دې جماعت کی الله مهربان یوزه کې نولیو تاسو سبا علم وی دا خبره به معلومه زکمان مخ کی زمونږ رفقاو مرګرو عزیزانو دوستانو علماو قدردانانو ستاسو مخ کی بیانونه وکړل اور انشاءاللہ العزیز مان بعد زمون د جماعت روح رواں امیر محترم شیخ القرآن والحدیث علامہ محمد طیب طاہری بدع ظلہ العالی اغیم تشریف راوڑن کی دی دا مبارک تقریب دینا دی باندی مخکم مرگرو گفتگو کرا رستم حضرات تشریف آوری دی راوڑن کی دی زوم عاجز پدی کی صدار اگرزول شم دی اللہ پا فضل و کرم سرا نو تاسو معلومی چی دا پروگرام دا قرآن عظیم اختتامی تقریب پا سلسلہ کے منعقد دے خو یو عجیبہ خبر دا اکثر منگ دا سی ہوئی چی دا پروگرام دا یو قرآن عظیم دا درس اختتامی تقریب پا سلسلہ کے دے خوننے پروگرام چی دے دا زکا مبارک دے چی دا دو ختمونو پا سلسلہ کے منعقد دے او بیا پائی کی یو لوی خبر عجیبہ بلوم دا چی یو طرف تا دا درس قرآن اختتامی تقریب اگا اللہ کریم دا مولانا عبدالواحد سے والد محترم تا نصیب کر دے بل طرف تا مولانا عبدالواحد سے تا پخپل اللہ دا پروگرام نصیب کر عجیبہ کار و عجیبہ خن عجیبہ مزہ یو کور کی دو افراد دا قرآن عظیم خدمت کرے دے پلار اور زوی خدمت کرے دے دا څومره مبارکه موقع ده او بیا زم چلویا خوشحالی خو یو بلوم دا قرآن عظیم کی دا مسلمانانو یو شناختی کارٹ او دغی عنوان ذکر دے وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض هونا اولئک یجزون الغرفۃ پورے موبائل بند گئے چا سکه چې دی موبائل چکرنګ کرنګ بالکل ناراضی ز پنجاب ته تلم یو ځای کې می جمعه کولا نو الته کې یو ډیر لوی خط لیکل او زما ډیر خوښ شو وای مخلوق سے رابطہ منقطع کر کے خالق سے رابطہ جوڑ لو دا خبره زما ډیر خوښ شو یارانو دوستانو نه دی وخت کی تعلق بس کے اس قرآن عظیم واورے کہ ژوند انشاءاللہ بیا به خبرې وکول سره خیر دی خو فی الحال چې کم دینو بند پکار دی نو هغه ځکه دا جمله ډیره مزیدار او تاسو یاد کړئ پښتو کې د یارانو دوستانو نه تعلق فی الحال ختم کړئ الله سره تعلق جوړ کړئ اے د دنیا تعلق فی الحال ختم کړئ د آخرت تعلق جوړ کړئ ٹھیک شو نو موبائل بند کړئ قرآن عظیم سورۃ الفرقان کی د مؤمنین او چکم شناخت اور تعریف ذکر دے چې عباد الرحمن چاہتے ہوئی دغی دا صفت تے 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 اگی داوم اللہ نه غواړي داوم اللہ نه غواړي داوم اللہ نه غواړي نو آخر کې د وختو په سلسله کې یو دعا ذکر دا چې عباد الرحمن داسم غواړي ربنا هب لنا من ازواجنا
وذریاتنا قرۃ اعین. دا د عباد الرحمن دعا ده. دا دعاګان یاد کړئ. اور قرآنی چې کومه دعا ده نو د ربنا نه شروع کیږي. ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین. اللہ نو اسرا کی خیراتی را کی حب لنا. لکه اللہ ہر ورکڑ چی دا خیراتی دا کنا بخشش دے. منگ سی شے ندے داخل کرے منگ لگور اللہ پاک سنگ خیطہ بدن راکا. ایڈواس منگ سے نہیں دی خیال تا کی ضمانت نے دیکھے. منگ سے پیسی نہیں دی خی سے پولا پٹے ندے گانا کرے. چمنگ لا وجود راکا، بدن راکا، خستہ راکا، غٹ راکا، دنگ راکا، صحت مند راکا. منگ اس نے دی ورکڑی. اور سمر عجیب احسانات و دغی مہربانی دی. حب لنا ابخ منگتا خیر راکا منگلا من ازواجنا و ذریاتنا. ہاں جی، زنانی زمنگا، خزی زمنگا، منکوحی زمنگا، اور اولاد زمنگ داسی زنانی او داسی اولاد راکی چی قرۃ اعین چی زمنگ دسترگو یخوالی سوڑوالی، زمنگ دسترگو اطمینان وی، سکون وی، آرام وی. هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. اولاد امراکی و بیبیان امراکی چی دسترگو سوڑوالی زمن اور اگر زوات منگا لپارد متقینو تابداران. چمنگ نہ مخ کے متقینی رستو رستو ور پس منگ روانیو. لکه چمنگ اهدنا الصراط المستقیم مانا دا. بعضی آلی تفسیر فرمائے وجعلنا للمتقین اماما. اے اللہ منگ تداسی ایمان معیاری نصیب کے. توجہ ہے تفاضیر کشتے داسی معیاری ایمان رات نصیب کی زمنگا ربا چکم سڑے منگ پس رازی چپ متقیانو کی حساب شی. لیکن امام خم داسی پکار دیکھا نا کہ داسی ایمان نصیب کا، داسی اعمال نصیب کا چھ منگ پسیسو کروانی چاگو متقیوی. اللہ اکبر. زان لهم د متقیانو دعا وقتا او د خپل مرګرو د پاروم دی وختلا. هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین. بیبیانی دسترگو یخوالے نو اولاد دسترگو یخوالے. رئیس المفسرین ابن عباس و رضی اللہ تعالی عنہ امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتیلو چرا شرورا راش چتات یو دعا کوم. دیراغ حاضر ش عبداللہ ابن عباس حاضر ش ویجی حاضر ام دعا را لو غواړه. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چه دا دعا دا چنگونو ندا دا لپو ندا چه یو لاسو چتکو یا دو چتکو دا دا چنگو دا لپو ندا. دا خو یو دعا دا چه دا یو پند دے دوی پند دے دل پالوی صادر پکار دے. تا دا لاسونو پا زیبان دی صادر خور کچ زتا دے پار دعا غوارم. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ صادر خوری اور امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا غواړي.
د دعا اوریدو نه مخکې دا خو نه یم چې د کولو نه مخکې ځکه تاسو ته هر څه زده دي خو د دعا الفاظو اوریدو نه مخکې د مرز ذهن کې خبره کې د ذهن نشین کوي چې د نبی امر په دعا سره د نبی دعا غوښتل کیفیت خودل د دعا دا ټول د الله په امر سره دی په حکم سره دی په برانه حکم وکنا چې ته به داسې وکې یجي ښا لکه شیخ سعدیم وایي چې مصطفی هرگز نہ گفتے تا نہ گفتے جبرائیل و جبرائیل هم نہ گفتے تا نہ گفتے کردگار مصطفی هغه پوری جب نه خوځي چې سو پوری جبرائیل ورته ونوي او جبرائیل هغه پوری سویل نشي چې سو پوری الله ورته ونوي اصلا شو کہ دل پاتا ادغوار نو ما نتنزل الا بامر ربک او جبریلا چې سوخ کی وحی معطل شنو زما پکتو کتو سترګې ستړي شوې چې نن برازي دا ولس اتلس رضی چې ته مؤخر شوې پاتې شوې سو جوا وید الله پاک پیغمبر ما نتنزل الا بامر ربک سوچ زما د تان جدای شو اعظم په دې ارمان کېوم چې سوخ کې به امام الانبیاء ګور ما ملاقات ورته کوم او کله به دغه په دربار کې حاضرېږم دا زمام تمنا وا ځکه دا علما حضرات کله وی چل حب من الجانبین والبغض هكذا نو کې ته زما په انتظار کې نو زم ستا په انتظار کوم استام انتظار او زمام انتظارو نن ماته د رب العالمین طرفنا ملاو شو گفتار زه حاضر شم استا په دربار او تاسو مې د الله پیغام وارو چې ما نتنزل الا بامر ربک مقصد څه شو نبی چې ابن عباس وی راشه دعا درته خیم دعا دل غواړم صادر تو خور کا دا خو زبان محمد صلی اللہ علیہ وسلم خو پروگرام در رب العالمین او چې سو کی صادر خور کړي شو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم لا سوچته اور دعا غواړي اللهم علمه الكتاب اللهم علمه الكتاب ازما الله دې ځانتا ورکت علم د قران دا ځان دې ته ورکت علم د قران هغه ابن عباس چې چاته دعاګانې شوې دي هغه دې آیت لاندې تفسیر دغه مفسرین نقل کړي ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين هغه خزه چې د خاوند د سترګو سوړوالي هغه اولاد چې د پلار د سترګو سوړوالي دا هغه دي چې انسان سره په دین کې مرګرتیا کوي چې ستا خزه او تاسو سره په دین کې مرګري ها کپڑے در صفا ستر در کوي او کې به خیال نو تاسو د موږ ټیم یادای کې ته دین او تاوی خی کنه تاسو د موږ ته امر خو نشم ویل کنه امرینی خو نه دي امراته په دې زماني خبرې زنه کوم په خوانه خبرې کوم امر خو نشي کوله خو اطلاق خو بدر کوي کنه او بین الامر والاطلاق فرق دمر خو بدر توي چې وخت داخل دی اذان شوی دی کنه نو کې جمعه تزین او ټیم پورا دی لابنه چې لار شو جمعه ته دا بیا د به خزه کار دی ها زده کړه خبره چې دا کارو کا دا د بیا د به خزه کار دی ځکه چې الله کریم فرمای دا مأموره د ځان نه امره جوړ کړه بیا د بده شو خپل په لباس کې هر سره خخکاری نو چې خزوی د خاوند مرګرتیا کوي خاوند ته د مز اطلاع ور کوي
یاد دهانی ورته کوي خاوند ورته دا عقیده وي بالکل لبیک عمل په دې طریقې وی لبیک لباس په دې طریقې وی لبیک غم او خادي په دې طریقې وی لبیک ناست ولاړ په دې طریقې وی لبیک دې ته تابعدار خبر اصله زده شو دانه چې خسته ډوړې په هغه نو تابعدار شو جامع صفا کی خسته خیره لري کی وای تابعدار نه دې ته تابعدار نه وای تابعدار دې ته وای چې تاسو سره د دین په کار کې ملا تړلې سبحان الله او چې ستاسو د خلینو کوم جائز خبر وزي هغه بالکل الله اکبر الله هغه زموږ یو روایت وی سبحان الله یو بیبی د محمد رسول الله دا او دغه یو ورور میرزه مثلا علماء حضرات پدی پوری عبد ابن زما والا نبی علیہ السلام وی چې استاد پلار زوی خوده لیکن اشتباهی حالات تی نو لہذا تبت پردہ کئے نخا تبت پردہ کئے تبت سکئے وی نولی دلے غرور چې سو پوری دا جوندے و مرگ ولا نور آگلے دے داو نوی چی زخوب زمان خود پلار زوی دے وزبای گورم انا ما کر بزیر آزی کنی زستا کور نزمان دیتوی تابداری دیتوی سشے اطاعت دیتوی فرمن برداری چی خدا خاون سرا دے دین پا کار کے ملا تڑی سبحان اللہ دا سے خستہ خستہ روایتو نے دی اللہ اللہ یورد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف راوڑ او لگونی یو خلاف شرع کاری لیدلو چہرہ مبارک متغیر و دا غصی آثارو حضرت عاشی ورطوی خدای دے پلانت وری پاگا سری چکم چاہتا غصہ کردے دے اللہ پیغمبر والے خطائی پہ پوش بیاغا سڑے دے تباشی چی چاہتا خفا کری بیا رسوی دے اللہ پیغمبر تو والے خفائی تا دے خفکان وجہ صدا اطاعت پوشوی نخل چی تابداری خاون سر دی دین پکار کے مرگرتیا کئی اولادم تابدار اللہ اللہ چی پلار مولائی او زویم مولائی پلار مدرسی او زویم مدرسی پلار دائیوی او زویم دائیوی پلار دا قرآن عالم وی او زویم دا قرآن عالم وی اللہ اللہ دیتوی دسترگو سوڑوالے بچی دسترگو سوڑوالے او زیم چې دغه ته وی چې اولادنا اکبادنا زمنګ بچی زمنګ د زړه قطری دي نو خزره قطره خودی ته وی چې تاسو سره سره موافقت کوي او چې تاسو زخمی کینو تاسو قطره شو هي خود قطری قطری کړی الحمدلله د خدای لوی احسان دی دا ډبل ختم دی ډبل اختتامی تقریب دی اللہ کریم ہر چاہتا داسی اولاد نصیب کی چاہیے اللہ دے دل خدمتگاران دی اور تاسی او بلا خبرم کوما علمی خبر دا مزیدار دا مفسرین پا دیبانی اتفاق لکلے دے چی فرمان بردار کی دل دا اولاد نیکوالے یا دا اولاد بدوالے دا دا پلار نیکوالی پوری موقوف نہ دے دا فضل دا اللہ یہ جملے پہنچو سورت صافات تلار سے متوجہ سے اخبر درس کے لیے طلباء ہوتا علماء حضرات ہوتا لیکن من سر دی درس کے اکثر مولیانی زکم موقوف علیم وڑا دورا دا اور پسیلو ہے دو جو مولیانی سک سلو پیزے میں آشی کم مولیانی سے اشپاگا تمی آتی کم مولیانی زدوی تم کل کل دا خبر کوما تمام اہل تفسیر پہ دی متفق دی دی علماء تزمویم چی قرآن چی چاہتنی یاد نو یاد ہے او چی چاہ قرآن یاد کی انشاءاللہ مزید بکی چی کل قرآن پاک سورت صافات کی دا ابراہیم علیہ السلام و دا اسحاق علیہ السلام تذکری کئی کنا وَمِن ذُرِّيَّتِهِمَا محسن و ظالم لنفسه مبین دریبان تقریباً ہر مفسر لکلی دی چھ پہ ہدایت باندی اور پہ گمراہی کی
د خاندانیت اس اثر نشته ورنه پیغمبر او اولاد غیر موافق ډېر پیغمبرانو چې اولاد موافق نو کنه تابعدار نو کنه د نوح علیہ السلام سبا چې تابعدارو یو پکې الله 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 دا ټول د الله په احسان سره چې یو سړی ته الله علم ورکړي زوی می مولای نو زه خو ما چې خلک پینځه موزونه کوي نو دې د شپږ کوي تاسو خیال دی ولته نو د شپږ عددوم داسې جفت او خدای له تا خوښ دی نو دې دی وکي او تاسو ما په څه د ډرامیونه ترې چې موزونه پینځه دی خو وځ پینځه خو فرض دی شپږم تهجد شو او هم د اشراق موزونه شو هر وخت دی الله ته سر به سجود وی چې الله پاک دمر عظیم احسان دمر عظیم مهرباني حضرت نوح علیہ السلام چې د بچی د درد نه سمره پریشان نیم سو کال درس ور کړی دی او بچی ور سره دی کور کې ناشته کوي ولاړه کوي د پلار خبري اوري د پلار دعوت اوري چې چا په قسمت کې وو او الله پاک بادشاہان کړ خو چې کوم سپیرو کنه هغه پلار نه هیڅ فایده وانه غست غټي فایده خو پریږي دا هغه مین مقصد چې ایمانی نسخه هغه مت نصیب نشوا لیکن بیا هم د پلار شفقت په دری ته وګوره چې څو کې عذاب راځي حضرت نوح علیہ السلام د الله په حکم دوستان په کشته کې نه مؤمنان کې نه دیم داس نه ولاړو او برند ورته قتل لیکن پلاری کنا او تو یا بنی ارکب معنا ولا تکم مع الکافرین او بچیا سور شما سرا د کفار مرګره کېګم کافر مرګرتیا خن درا شما سره سور شا پاو بدبخت او کنه اغي وسا اوي الى جبل يعصمني من الماء مطلب اس بابا طوفان نہ بچ کے دل مقصود دے توجہ کا بابا طوفان نہ بچ کے دل مقصود دے نو دا مقصود ماتا دپ غر سر باندی خطو سر ملاویگی زستا مرگرتیا نشم اختیار ولے مطلب من پوچھے سآوی الى جبل یاسمنی من الماء زبا اوخی جم دغر سرطانو دیب ما د چپو ن بچ کی مشرک ہمیشہ آجی دغی اعتقاد مشرک اعتقاد و بروسہ و اعتماد پس باب ظاہریو باندی ہمیشہ دقسی پلار ورته بیام وی او زیما اگر چې بعض حضرات وی چې پلار بیا ورته وی چې راشه نظم نه دی وخت پلار ورته اگر چې وی راشه خود راشه سره سره تبلیغ ورته هم کوي اور وی چې لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم قانون شکنه مسله ورته خو دلا آی خو چې غر سر ته بخیجم ما به بچ کی جواب داو چې د غر سر ته خو پریږي دا کې د وګرونو سرونو توخیږي هم نشي بچ کېدی لیکن پلار ورته مسله خي چې بچوریا پل بچاو دی پار سهار ګرځول دا بچو دا شیتا بچکول نشي
زکه چې قانون د الله دا دی چې لا سم اليوم من امر الله الا من رحم. آل تفسیر چې دیزه تراشی نو کم سے کم 3 ترجمه کوي. یو ترجمه اخلو چې نشي بچ کونکه نن سوا د مهربان نن غرونا نشي بچ کوله کشتیانی نشي بچ کوله منډه تړې نشي بچ کوله کینن څوک بچاو کول شي نو صرف رحمان کول شي مهربان کول شي. پلاروی رازا زوی وی چال تکینم. اللہ کریم فرمائے چکل دا سلسلہ سوال و جواب مکالمہ خبر اتر شروع دی. اللہ پاک فرمائی وحالا سبحان اللہ متوجہ کنا وحالا بینہم الموج فکان من المغرقین. وحالا آجی بند راویست رکاوٹ راویست. وحالا دیوال شو پرده شو دیوال شو د پلار د زوی د خبرو په منځ کې الموج چپه دی دریاب ادریدا. توجہ کوئی قرآن تا پختو ترجمین ہمی اگورئے کہ فارسی ترجمین ہمی اگورئے او کہ د اردو ترجمین ہمی اگورئے چے حالا بینہم الموج رکاوٹ راویست دیوال شو مانی شو د زیو د پلار په منځ کې چپه د دریاب. یو طرف تا پیغمبر آدم ثانی نوح علیہ السلام ولاړ دے دیتا آدم ثانی موئی. یو طرف تا پیغمبر آدم ثانی حضرت نوح ولاړ دے بل طرف تا زوی دے په منځ کې چپه دا آدو دریاب چپه چی دا اگئی حائل رکاوٹ واچو پلار د زوی د حال خبر نه دی. ژوندې پیغمبر دی ژوندې پیغمبر او په دې دنیا کې ژوندې پیغمبر دا ژوند چې ختم شي بیا برزخی ګوره. ژوندې پیغمبر زوی سره کلام کوي او چې سو وخت کې چپاو درې دانو زوی تا پلار نخکاری او پلار ته زوی د پلار د حال خبر نه دی نو پلار د زوی د حاله مقصود مسله خود دل دی زوی بخپل کار کوي خو پلار پیغمبر دی اور هغه ته زوی نخکاری د زوی د حال نه دی خبر کہ ژوندې پیغمبر د چپی شاته د زوی د حال نه دی خبر. مسلمانانو نسخه یو کپسول د عقیدی اصلاح د پاره واخلې چې مړی چې چا باندې من خاورې په منونو پرتی وي هغه د حال د ژوندو نه بس خبري ایته بس پته خلک یې پته وي سر طرف ته مودريګه پندو طرف ته درېګه ځکه غي بیا سټ اړي رګونه ماتي الکه چالي کلی دي وای یو کتاب دی تاسو فارسی نه منه آج کما وای تخفه نصائح لیکلی دی آسی لیکل دی وای کنجش نشیند بل قبر دا دوی دلیل دی کنجش نشیند بل قبر مردا بداند مادونر دا دغی نظریه شو کنجش نشیند بل قبر مردا بداند مادونر. منگو تا فارسی پیش کو نو عربی پیش کو تا دی یو بند خبر پیش کرا چې دام پت نشته چغي بندت چې منسوب داغي ویل دو کنا
خراچتا تا دا قرآن سیر کم اللہ کریم فرمائی امواتن امواتن غیر احیاء وما یشعرون ایانا یبعثون اموات مردی اللہ کریم مردی دوئے نہیں جی عاشق لکلی چال مؤمنون لا یموتون بل ينقلون من دار الفناء الى دار البقاء زک اللہ وچ غیر احیاء مرضی جوندی ندی وسا یا رضی زمری سی منگا امنل چتاسو ضروری دلیل دے در سخان امر سی لیکن منگوی چی بیام دوی تا پتہ لگی چی دوی زودے کری دی اللہ وی علم خو علم دے وما یشعرون ایان یباسون دوی تا دا پتہ نشتے چی قبر نبکل پاسول شی او زما شیخ وی چی دوی تا دا پتہ نشتے چی دا قبر نبکل پاسول شی وی چی چاہتا دا خپل زان پتہ نی ناغی تا بدا جہان سپتئی چی چاہتا دا خپل زان علم نی ناغی تا بدا جہان سپتہ لگی او کتوئے چی داستاسو ترجمی دینو زی چیزو زو کنا زی چیزو دا علماء دیوبند سرداران مفسرینو نتپوس کو اشرف علی تانوی سیبم لکی شبیر احمد عثمانی سیب لکی عبدالقادر مفسر رحمهم اللہ طول لکی وزدرت مختصر حاشیویم چی شاہ عبدالقادر چڑم بے شخص چی چاہ دا قرآن پوردو کی ترجمہ لکلی وا او چاہ ورطوی چی ولی دی لکلی دا وی مقصد دا قرآن رسول دی زمانگا ملک دا عجمو دینو دی پاربی نپویگی زکر میں تحت لفظ دا اردو ترجمہ اکڑا او دا ترجمہ صرف دیلی پار چی خلط فیدی واخلی او پرد دا قیامت زمان دا نجات باعث شی بیاگی او شیرم لکلے رہے او اگی کی وی چی روزی قیامت ہر کسی روزی قیامت ہر کسی باخویش دارد ناما روزی قیامت ہر کسی باخویش دارد ناما قیامت پر از خبار سر ازان سامل نامہ لکھی پوری کہنا من نیز حاضر می شوم من نیز حاضر می شوم تفسیر قرآن در بغل من نیز حاضر می شوم تفسیر قرآن در بغل زمار ماندے چی رزد قیامتی میدان حشری عدالت تحکم الحاکمین یو حاضری دا مخلوقات وی او سوم روانی مو پترخ میں قرآن نیولی اماتی اللہ کریمی چو بندہ تاسکری زم اللہ می ربان ماستاد عربی کتاب ترجمہ پردو کیا جمعان لکڑی وا سمر لویا خبر قرآن خدمتو کہتا سکری و ما اللہ کریم چو سمر دی وخرا کرو ما دا قرآن درس کو سارو ما خامد درس کو دا قرآن درسنا عام کہے دا قرآن درسنا عام کہے آغا عبدالقادر مفسر و محدث قرآن چلے اگی لکی چی شاید یہ ان کو فرمایا چکل منگ ترجمہ کولن منگ تبیوی لکھو دادگی اخبر انداز ہو کنا لکھو یا حاشے عبدالقادر دیکھنا ضروری ہے وہ لکھے چھ عبدالقادر حاشا قتل ضروری دی ولی دا ہر دور کی تانوی اسموی دا پنج پیران دوی بندیان ندی کنا اگی بھئی دوی بندیان ندی دا دوی بندیانو ترجمہ دا منگ دوی بندیان نیو دا دوی بندیانو ترجمہ گا
چې څوک د دوی بند پسې روان دی هغه دوی بندیان دي او چې اسی پخلی وي زه دوی بندې یم کنه او کار د دیګ بندیانو کې نه ته څوک دوی بندیان دي انصاف پکار دی او کې دی جهان کې انصاف ونشي فرزن ان شاء الله د انصاف عدالت او دربار وکن را روان دي بمیزان قسط لا يبحث شعيرة بمیزان قسط لا يبحث شعيرة لو عادل من نفسه غير عائلی ازدکا بمیزان قسط لا يبحث شعيرة لو عادل من نفسه غير عائلی دلته خستا په دکان کې تل د تی ورته ګوري کنه الله الله التبد اعمال چې کوم تلینو دغه نگرانی به الله مهربان په خپل کې الله مهربان با آی کې به دمر فرقم نشیرات لې لکه دا وربشي د پټو الله دا ډیر هلکه شي دی وربشي دانت په دانو کې هلکه ده او دغه پوستکه په پوستکو کې زیات هلکه ده دینه هلکه شي نشته نو زکه وي نو فرمایل به چې دا دوی لپاره وي چې دوی وي چې دا دوی بندیان نه دي نه دا دوی بندیانو مسله ده وی لکھو یا حاشی عبدالقادر دیکھنا چمنگ وقت تفسیر شاہ عبدالقادر فرمائی رحمہ اللہ شاید یہ ان کو فرمایا شاید یہ ان کو فرمایا جو مرے ہوئے بزرگوں کو پوجتے ہیں شاید یہ ان کو فرمایا ودا آیت اغا چاہتوی چکم نیکان خلچ مرشی اغی ترا مدد شوی چوئے بابا تال راغلے اللہ اے امواتن سرکوزی مردی چاہتو والاری امواتن مردی وی نہیں جی یار ما بس طالبان سے درس کو ذا خیر ہے امواتن سدی توجہ کوا امواتن مردی غیر احیاء ان جوندی ندی اللہ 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 ستا ناوری بالکل ناوری ذکاوری دل دا جوندو کار دے دا ناوری یلکی ناوری خو پتا خولک زخور عالم کا نا اللہ کریم فرمائی وما یشعرون ایانا یبعثون پتہ نشتے چکل بپاسی مسئلہ روانا و چرتنا ہاں صرف جو ما خیال دے آواز تا گورے نور تو نگورے جی مسئلہ چلے دا کمزینا حالا یہاں سو کہنا وحالا بینہم الموج فکانا من المغرقین آجی چپ حائل شوا پلار تا پتہ نشتے چی زوی میں سشو آیا ڈوبش یا پورش آیا غرش او کی بچ پلار تا زوی دا حال پتا زوی تا خود بخود پتہ نشتے اول رجن ڈھوندے غیت بس پتہ لگی ڈھوندے ڈھوندے کنا ہاں جی چسو وقت رازی اللہ پہ دربار کے حضرت نوح علیہ السلام فرمائی سمر عزت سرا ادب سرا احترام سرا اللہ مہربانا تارا سر وعدہ کرے وا وعدہ دی کرے وا لوز دے کرو چہ زبستا مرگری بچ کو ما استا اہل بچ کو ما اللہ مہربانا زیو درخواست پیش کو ما اللہ مہربانا یو درخواست پیش کو ما
च इन्नहू मिन आहली देखो जमा द आलनो दा चरतवील शी च वलिद गर्क ना ना तो बहु इन्नहू मिन आहली व इन्ना वादकल हक़ अस्ता वादी खो हक़ हक़ी खो अंता बेला बेला जुमला दा अहकमुल हाकिमीन हाकिमानु हाकिम ते स्तामख की सूख सवील शी ज़मारबा खमा अखपल मिनत खुदर ता पेश का अल्लाह करीम फरमाए चोनू हाँ तो जो कहे अल्लाह करीम फरमाए चोनू हाँ वाकई खबर अदा ताजमाद दिन खिदमत देर ज्याद करे दे देर ज्याद न्याज बिन शुई यो मिलटला न्याज उलम शुई लेकिन जमा पर कारखानी द कुदरत के माताल से इख्तियार न दिरा करे खाला कोई न्याज बिनान दी ना बेशका ना निम्स वकाला माँ दे पारता तकलीफ न उचत करी दी वहल दे बर्दाश्त करी दी फतवी दे बर्दाश्त करी दी अगर कम यो तकलीफ दे जमा पैगंबर चिता माँ दे पार बनी बर्दाश्त करे लेकिन सरद देना जमा पर कारखाने कुदरत के ताल इख्तियार उस अल्लाह करीम फरमाए च वादख में हक अदा तोजो कर वादख में हक अदा हो जमा दवादी पजत की दे नाराजी उस मसला शो आसान शो वाद में हक अदा हो जमा दवादी पजत की दे वली इन्नहू अमलुन गैरु सालिह दाखो खालिस डेरान दे तफसील लिखे लेदा गराइब तफसील लिखे लेदा लगे जो सवालात च देखो अमल न दे वही मुजाम मौजू अमल दे इन्नहू जू अमलिन गैरु सालिह व्या मुफस्सरीन फरमाए मुबालगतन ताबीर कर दे चामलुन गैरु सालिह देखो यो अमल देखो बदबूदार दे खालिस डेरान दे अमलुन गैरु सालिह लैस इन्नहू लैस मिन आलिका दे दा अग आल न दे चमा वादे करेवा दुआद में करेवा जक चामल इस्ता मुआफिक न दे अकीदे द तौहीद न दा और अमल द पैगंबर पर ताबेदार न दे हाजी लार द निजात ददी तवज्जो दा लार द निजात ददी यो तौहीद दे देम तरीका इत्तिबा दा पैगंबर दा अगे तामल सालिह ओ अल्हम्दुलिल्लाह दी जमात शात तौहीद व सुन्नता अल्लाह करीम मेहरबान द तौहीद शात और दावत सुन्नत मोहम्मद रसूलुल्लाह नसीब कर दे मंग चरतवीली उस पूरी तासुंग द मशरान न चरतावरी दी कि माखामे मकवे जक जुम उस्ताद बना कहो करतर चावरी दी चार खुबावरी दी कना माम चांद नहीं दियावरी दी माम नहीं दियावरी दी अल्लाह अल्लाह जक जमंग दावत ते द अकीदी द तौहीद और अमल सुतरा अमल द मोहम्मद रसूलुल्लाह और दाद निजात दो लारी दी यो अकीदत दुरुस्ता और अमल पर तरीके द पैगंबर जक दलते अमलुन गैरु सालिहिन मख के कुरान फला तसअलनी मा लैस लक बिही इल्मुन इन्नी आइज़ुका अन तकूना मिनल जाहिलीन
تا تواز کوم نصیحت در کوما چرا نشی په لست اغچا چغی د خپل د کار د انجام به خبري ډېر خلک دي چې د خپل د کار د انجام تا ته خبره زکه وکړه چې دای په فهرست کې را حاجی مسله چلے دلا ہدایت نسبی نه دی بیا وای نسبی نه دی ہدایت کسبی نه دی ہدایت وهابی دی یا شو درته اسم مازګر خوشی کنه بس کوم کې نه از ستړی شم سړیا ها ها زاغي پورې زاغي پورې دا او خلک ډېر په شوق کې دستړی شو ها جی توجه کوي مسله څه چلے دلا ها جی ہدایت کسبی نه دی ہدایت نسبی نه دی سبحان الله ہدایت په کسب نہ ملاویږي ہدایت په نسب نہ ملاویږي ہدایت وهابی دے نو په فضل د وهاب ملاویږي ا د اردو یو شعر درته مګانا وہی تسبیح کے پھرانے سے پیغمبر نہیں بنتا بندر کے نچانے سے قلندر نہیں بنتا داخل کے سوک ارسنگ چوئی وہی بخوزتر تخستہ تعویل کو بندر کے نچانے سے قلندر نہیں بنتا تسبیح کے پھرانے سے پیغمبر نہیں بنتا کہ تو تسبیح اڑے بزرگ بجوڑ شی نیک بجوڑ شی متقی بجوڑ شی وہ پیغمبری نہ ملائے گی لیکن پیغمبری پا کسب نہ دا پیغمبری پا محنت نہ دا دا سشری واللہ یختص برحمته من یشاء اللہ یعلم حیث یجعل رسالته اللہ دا دی خدای وحب دے عرض میں کہو چھ دا اللہ احسان دے چھ پلارم مدرس دا قرآن دے و زیو مدرس دا قرآن دے اور امیر محترم زمان انشاءاللہ ان قریب را روان دے کم آج چھ ماتا سویل دغی ترجمہ کو اللہ کریم فرمائی مخیات آخری حصہ وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ أَنَابَ توجہ کرو وَيَهْدِي إِلَيْهِ لار ممی ربتا زی اللہ تا لار ممی ربتا سوکا من انابا اغسو چلا طرف تروانی زکد دنیا دستور دے سراکا سواخلا اکی تصر دلان وسلم پر ڈیرہ والار جسو خود ریز ندر کن خطی راکا نانا سراکا نو سواخلا توجہ کا سراکا نو سواخلا وَيَهْدِي إِلَيْهِ من انابا انابتو کا چہ ہدایت دلاغ در کی ستاکار انابت تے دغیکار ہدایت تے فاول خوبت تسرا کئی کنا انابت با کئی کنا خوخی با زاری با کئی وختل با کئی زان و محتاج کئی بیاگور دی اللہ میں ربانی تا وما یتذکرو الا من ینیب انابت بتکے نو ہدایت دروازی بکلاوشی اس انابا اللہ تا گرزی سوک اللہ تا رجوع سوکی منگ بسنگے پی جنو ٹھیک شو گا نا زکر دا رجوع دا تل دی تمنا کار کول دین دا خودنا دزر کار دے منگ تب سنگ پتہ لگی اللہ کریم فرمائے نخیز دکے الذین آمنو انابت دیاغا چاہ دے چیمان دا اللہ پا توحید راوری وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللَّهِ اور مطمئن کی گی داغی زرنا دا اللہ پا ذکر سرا قرآن اور دوسرا مطمئنی درس سرا مطمئنی چسوک درس نہ کی وہ جی درس شروع کا اطمینان میں نشتے درس رات شروع کا چ مطمئن شوا
بعض خلک دی درسونو ته ضرورت نشته دی وای امیانو ته درسونه کوي نو چاته کو قاضیانو ته کو مفتیانو ته کو علماء ته کو اخو په خپل علما دي خو موږ به درس کو امیانو ته ځکه الله پیغمبر امیانو له لګل قرآن امیانو دی پار راغل دی چې امیان به قرآن زده کوي پاک نبی پاک خبره واوري عارب القرآن اخکار کې دی خلق ته قرآن الله اخکار کې خلق ته قرآن ځکه اعراب سره د کلمې حقیقت اخکاری چې دا مرفوع ده کې منصوب ده کې مجرور ده عارب القرآن اخکار کې قرآن الفاظ و معنی د قرآن و اور صرف دانی واتبعوا غرائبه او قرآن ازده کوي غرائب و تابعداریو کوي تاکي ناشنا خبرې دي الله اکبر ناشنا جواهرات دي ناشنا ملغلری دي غرائب پس روان شي غرائب سدي وغرائبه حدوده وفرائضه قرآن کے احکامات تھی کنا دا دا قرآن احکامات دا قرآن غرائب دی تطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ اللہ حرف تنبیہ دا وی خول دے پار دے بیدارول دے پار دے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب یقیناً کہ دزو سکون واڑے دا دی اللہ پا ذکر سر او واقعی خبر دا کہ چا تجربہ نہیں کری او تجربہ ہو گئے او چا تجربی کری دی نو مطمئن شے او دا خستہ خبر دا قرآن آغا عظیم کتاب دے کہ تو جزما زدی مطمئن زو خوشحالیم دا قرآن پہ علوم با اللہ تا مطمئن ساتھی او کہ دنیا بادشاہ کو اطمینان بدر کی وہی نہ عزت سے نہ دولت سے نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ہوتی ہے اللہ کو یاد کرنے سے وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.